پولنگ ٹائم چې کوم دی ختم شو الکانو ریزلټ روان یی دا ټول راغری دی بونه ته وای چې تر روانه پرې ته الیکشن ته ودرېګا خو هغه رضا نه دی چاته مې ورکه باندې نن پدې ویني کوم دې تاسو مرشه ساجد ګلا مونږ ورکی یوټیوب چینل مو چلو کنه سو کټي بی کو اے بی سی اشرا خان گڈی ممبر صاحب سوکھ گٹی اشرا سوکھ گٹی الا کا منہ پلا پی ٹی آئی جڑ گٹی یوٹیوب تک ہے شام خان یا خو بٹولا والا کے پرات ہوئی پی ٹی آئی گروپ ناستے یوٹیوب دیکھے جا ماں ویلا لا تا بدا ویڈیو شیم انشاء اللہ مونگ سار تو حکومت پر آجی گزائی لر کا کنے نو یوٹیوب تے ویر کوم کنے ہم کتے لے شاہ فیصل اسپیشل درخواست رہا ہوا نیم خان حکومت تیتا سراجی ماں جی ویسالی شر سلو سار تھا انشاء اللہ زب پی ٹی آئی والے ماں وہ لے شکو نا اور تو نون لیگ والے نتیجہ بتا تسلیم ہو تا سون تسلیم ہو بچر جور بنا کوئی اوبل بسے کلی کی دمانا لے ایک سو گئے کلی کی چر کا پکا تو پی ٹی آئی دیا کنا
تموس خراجي سر نا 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 منا تموس خسائي بچا تموس خسائي بچا وغيروس علي كارشنا كاميرا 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 تانتي اوتي والو باچا اوتي والو دا ارشد دے بھائی سر روان دی اوٹ پولیں دا سیدیا اسیدے کرامیا باچا دا ټول روان یو په یو ځای باندې په مشترکه ان شاء الله اوټ وغو موږ نه پریدی به موبایل نه ویر کای ښا زی الله ممل شا ارشدا ارشدا الله ممل شا ماما ودي والو وټو مکا وکا نمک مت